ستړم شه قدرمن لیدونکو دیوا ټاپ 10 د واشنگټن ڈی سی نه تاسو ګورئ زه وکیل خان یم او زه یم نایل محمد په خیر راغلی او ستړم شه زمونږ ټیکنیکی سیستم دی ویني وکیل خان هغه حل ک تاسو لا چې مونږ تاسو لا په فیسبوک لایو باندې راشو نو مونږ له پیغامونو راستولې شه زمونږ پروګرام شیر کولې شه او مونږ له خپل خوخې سندرې راستولې شه کوم سندره د نن سبا خوخېږي کوم سندره د نن سبا نه خوخېږي دا هم راته ویلې شه که ټاپ 10 کې کوم سندره ډیره زیاته خوخېږي هغه هم راته وایا چې هغه سندره مخ کې راولو هغه نه علاوه تاسو پیغامونه را روان دي جمعه خان دی هغه وایي Hi. Salam from New York. No, alaikum assalam from Washington, D.C. Lukman Suleiman Khail de, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waleed Bangash de, agawai salam. Awa daqqa shanta ke nur auridun ki hum de. بالکل استاذ ملګرتیا په دې پروګرام کې موږ سره شرط په فیسبوک لایو را سره ملګری پاتې شه قدرمن اوریدونکو دیوا ټاپ 10 دا وخت تاسو په دیوا ټاپ 10 کې په اتم نمبر اوره زبیر نواز ودا سیمینه نه کیږي مینه څنګه کیږي نو د زبیر نواز نه اوره په دې اتم نمبر سندره کې نړوان دي تاسو په لسم نمبر اوره دا یارا نن می اوره دلې ودا لیلا د بنگلو شلنګ دی نو بنگړي خو یو وخت خو سره بیا وای چې د سپوږمې خورې دا ګل رخصار وای او کابل جان وای تاسو ته خوندونه واخله ډیوا ټاپ 10 تاسو کمنټونه تاسو پیغامونه په پروګرام برخه جوړو را سره مل پاتې شي ملګری سره پاتې شي د وطن با جوړ شي او کنه دا وي نوم دی د فیسبوک او وی زبردست دا وي مسافر پی ټی ان دی وی هلو کنه نو هلو جواد خان شنواری سلام را لېګل دی وعلیکم سلام تاسو کمنټونه نور هم وایو زبیر نواز نه خوندونه اخلي تاسو دا وخت دی زبیر نواز د خوږی غړې نه خپل سندر نه او زما دې ټوپې نه کوم چې ما خلاصینه مونږ ته دین وزن خلاص خو نه جوړ لا دي ما برداشت کای نو ټول عمر لا بارا نو خو پیسې چاله نو ورکی اسی وای چې تاسو مشره خورې ما خو خیر انیوی راځو بس تاسو کمنټونو تاسو پیغامونو ته نه محمد بس ټول تاسو پیغامونو وای له خیره سره که خیر خیریت وي او الله کړي خیر وي و سوا ات سوا وایا ملګری سره پاتې شي کله تاسو مینه کم شو مونږ به بس سترګې پټې کړې نه بتلیو بیا بتاو سندری پر ریډیو باندې اوره ځکه زموږ ډیر اوریدونکو غیلې هم کوي وي تاسو ټلیفون نه اخلي خو بیا موږ د هغه اوریدونکو لیدونکو پرمایش کړو کو څوک چې وای په فیسبوک لایو باندې راشه نو تاسو لپاره په فیسبوک لایو باندې راغلی یو او ډیر اوریدونکو لانه خپه هم دي خو ډیر تر تاسو ټلیفون نه هم اخلو کوشش مو کوي د پروګرام په لومړی برخه کې تاسو ټلیفون نه واخلو اوس راځو تاسو میسجونه ته خو واړو چې خپل د ریډیو ملګری ځان سره ملګری کو را به شو د دې سندری نه مونږه اوزو نو را به شو س ریډیو ته د دیوا د سلس سندرو پروگرام دی تاسو اوس ورې د پاتم نمبر باندې د زبیر نواز باغ مینا دیوا ټاپ 10 کې د پورتو ټاپ 10 چارټس دی زم تاسو قربانا نایل محمد او زه وکیل خان يم سره د خپل ټوپې خپل ټوپې نور سندره ته بزو خو پیغامونه بس تاسو وایو په فیسبوک لایو باندې مونږ لا پیغامونه را روان دي او تاسو یو څو پیغامونه بزو ما باقی پاتې بدر ته وکیل خان وای ا باقی پاتې زب شپې لزان ډاکټر لورو سم ته زما هر خالی پر زما مری خراب وي زکه چا تو کمنټونه او تاسو نه خپا کو نه تاسو به خینه خپا کو شاکر بیٹنه یم مونږ کلوی لري شاکر بیٹنه نه شاکر بیٹنه خان نعیم همدرد وای سلامونه لالا وعلیکم السلام کشرا ارشاد علی وای سلامونه وکیل خان او در سره چې کوم ملګری داغه تم سلام زمانو نایل محمد ډیروره مننه ډیر مننه تاسو علیکم السلام خو پیسې چلنه ورکې یو روپې هم چلنه ورکې جاوید خان وای جبردست پروگرام وکیل وی سره لیکل دي ډیر مننه کوم وی بل ځل ایکس سره لیکل پولیس سره یم ښه ډیر ښه حبیب الله زمون پروگرام ګوري الهام الدین تنها تاسو لکه سلامونه ولنه سلامونه هوپ یو ار ډوینګ ګډ وی ار ګډ ګډ خو نیو لخيره سره شکر الحمدلله په دوه خو باندې روغ یو خو بیا هم ډیر مننه کوم تاسو ته پوس کول نه او دا ما یو ټکی لیکل دی مشر دا مې ته تاسو ته سلام توه ال ا ار جی ای دې نه سره جوړیږي تو وای کنا ال ال ا ار جی ای ای دې نه جوړیږي لرګي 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 مطلب غټ
پروڈوسر سے داسې لکنه هم د کشانت راغوي لارګي دا لارج خدا لارج نه دا او جی پکې لارګي دا او د دې نه جوړيږي بي يو ټي بټ نه دا بټ ته د تو تو ورکنه کوي بي يو ټي او دونکو نه به تاسو کوو تاسو راته وای دا بټ ته بټ ته دا کم بټ یاد وای تاسو هغه دانو والا بټه دانی چې پکې وتیږي صحیح ده سمه ده هم د دې سره زو تاسو بوزو خپل ووم نمبر سندره ته وخت کم مقابله سخته او اسپندیار ممند وای رنگونه وی زموږ انجینیر صاحب هم خاندي چې دا بټ ته دا بټ نه را سره مل پاتې چې ملګری را سره پاجو ثانک یو سو مچ مان فور انجوینګ ات شاکر بچنه وای تاسو ته چې پولیس والا ښکارې پولیس والا نه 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 مونږ پولیس والے نہیں ہو سکتا چہرہ خبر ہوئی ہمیں سارے پولیس والے ایک جیسے لگتے ہیں ہم تو پولیس والے ہو جانتے ہیں لگا خخ لگتے ہیں مطلب نہ پتہ نہیں اچکزائی فضل رحمان اچکزائی با منیر اخبات منیر خان عمر خطاب وزیر عمر خطاب وزیر سے سوئی عمر عمر دے ہاں صدام صدام خان دے سراج سراج دے فیصل رحمان دے اکبر دے سیف اللہ دے اختر اقبال دے او عثمان شیرانی دے سمام دے فواد عزیز دے ظفر دے بلال احمد دے عبداللہ دین تنہا دے ظاہر بنگش کرمیوال چھ سندری لکھی سره ظاهر بنگش کورمه واده د دې شیرونه لیکي او شیرونه بیا سندرغاړي لګي سندره ته جوړي او موږ لګو بیا په ټاپ 10 کې چلو سلامونه ګلونه حلیم جان یوسف زئی حلیم وزیر محمد صاحب ډیر مننه کوم ملګر تاسو رسول جان صاحب سلامونه را لګل دي او حلیم جان یوسف زئی صاحب سلامونه وی او ګلونو حلیم جان د ملیزیا نه ملیزیا نه دي مننه کوم ورور مې چې موږ ملګری قادر ولی صاحب وی چې سلامونه احترامات مې قبول کړي وکیل خان او نالي خورجان قادر علی شاه شباب یما د پکتیا نه تاسو ته اتم نمبر سندر وی ډیر خپل وا ویزم چې لګون ته مالګه مساله مرچکی وتوا چې نور مزیدار کی دي شي خو ډیر خپل وا ډیر مننه کوم قاسم شاه مندوخیل صاحب سلامونه را لګل دي مینه مې مننه نه بالکل مننه لیدا وفا ننګرهار دې وی خبر شو کنا او شو بکاو کنا او زدا وې ما چې جدا جدا نکلو ګوره به الګه زدي لیک دی خدای نه کې تمه کا او زه پینه پوهیږم رو مې ډیر خولې لیکلې دي کنا خوشاله اوسې وفا ننګر هاري سیف خوشاله اوسې اجاز داور سیف وی سلام دوانو تا وکیل خان سیف دا ټوپې با ما تا رانه کې نو چې ما ته شی بیا به تا څنګه درکم ما ته مې نه او طالب یې درکم البته تا په پیسو او ډیرو پیسو باندې کیدا ډیر لرنه راغله دا دعوت الله محمد قریش اظهر خان امیر زیب بالکل او جانان وزیر پښتون وای چې تاسو سره ملګری ما پروگرام خپل ملګرو سره شریک کړی دی سید ذاکر الله سیبوی السلام علیکم زما له طرف نه ټول مسافر وتا سلامونه وعلیکم السلام داوود خان دی فهد افریدی دی ګلبال ګلبادین کاکر وخنه غړم او د کشانت کې داوود خان سرور جان چمکنی عمران کونډی طارق عزیز وفا او داوود خان د ګلونه د ګلدستر راستولې ده ډیر خیر کولی زبردست ته تو وای زبر ز لیکت نور سے وی ہائے سر میڈم سلامونا بیا ہیلو نائلا اینڈ وکیل اور بسلی کلیو مہربان واچنگ یور پروگرام فار دی پاسٹ 12 ایئرز ڈیرا مننا او حبیب رحمان قریشی وے کابل کے ز حبیب رحمان تو سلام کو مو پچن با نرا بان سلامونا مو ویدا وعلیکم السلام فیصل اللہ دے ہارون رشید سراج دے سرور جان چمکنی فہد افریدی فقیر دے نظام الدین کاکر دے زیاہود زاہد الدین صدات دے سیف احمد دے ہدایت دے عبدالطیب دے شفیع اللہ نوری دے بادشاہ خان دے او دا گلو ندل دغا فلاور دغا بادشاہ خان مونگ تے چکم دے گلو نرا لی گلی دیرہ مندی کو سرو او زیر گلو ندی او دا دی چرتک کر لیو چانے روڑی دا خیر سارا کبرستان خوری پرون میں فلم کتلے پاگے کی یو الک نو رنویر سنگھ دے آغا جنے لگلو نوار کی اور تو وچ سنگ دے خوش شو آغا اور تو وچ ایک دم مس دے رکھ کلی دے رات اس میں تازہ دا قبرستان کوئی متا او خیر بیا ہم دا غزی تخو ٹول زو نو بیا ظفر افغان سی وئی چ وکیل خان استا مشہور ڈائیلاگ سرے زم زیم خان دے زمانے وین میں مال چھ نہ دانی زما مشہور ڈائیلاگ سرے سٹائل خپل اسوزیبل 1 2 او گٹو
ابي کوبلی او بل میو تاسو کولو د دې نه بس جوړیږي ٹی اے پی ای نا کدا ری ٹی ٹی اے پی ای یہ جوړیږي ٹپے ٹیپ نا دا ٹپی وی څه تو ګورا TAPE انجینئر صاحب انگلش ورزی هغه موږ دلته کې پیدا شوی ویشو دې کنه قسم مونږ د کلی نه راغلی او بیا هم را سره ملګری پاتې شه واپس خپل ویډیو ته پروگرام او دا او تاسو قدر منو ریدونکو لیدونکو کمن اردن کو لیدون کو تاسو وره د اسپندیار ممند رنگونه او وی زما استاد چې یو بل ترنگونه زړې دل نه د حکمانو کرا سنگ حساب کو پته پوینو چې خیر بیا هم ډیر مننه کو گرم مساله کنه نو خو خیر بیا هم ز پر خپل دغه کی ځان ته ټوپې ته می کوم چې دا خوند کوي کنه کوي خوند نه کوي بیا بل می اډر کړل چې غنه راوړم هغه ډیر ګران دي اصل کې وړې ټوپې دی او دا سلام پور ناراضي کنه زما یو ټیر خراب دی او داسې خراب دی لکه اوس مې وېستل خلک برانو یې ریګه 1.4 کې مې ملمانه را سره ناسې لخر سره ملګری دی خو یو تصویر وباسه نو اوس نه چې بیا رانه خپه شي کنه ځان له تصویر وباسو اوره غته ما ځان له تصویر وېستو نه له لګیا تاسو کمنټونه له تصویر وباسي ور کنه ټول وته غوښ کېره دی وخت کې راځو واپس تاسو کمنټونه تاسو پیغامونه تا کم چې په فیسبوک لایو باندې دا وخت را روان دی وی او ای ڈی وای فتدا ک تاسو مونږ کتل غواړی لیدلم غواړی لوکمان اسماعیل خیل سه مونږ سره مل شوی دی په بریټ ویلا سی خیل وی زیم خان د زمانی کنه اوف کوته می درد وکړ وګوره څنګه خوب شوی را څنګه ولی دا وره ما کوته خوب شوی را ولی څنګه خوب شوی را نو دا خوب د کی سره خو زه به وکم وی کما دا د چنډیرو په جوس په ماشین کې بیا ورلا ساتل نه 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 دا ما کور کې ځان سره یو مرغه ساتل را چکه دروانه لګول نه نه چک نه لګول چک نه لګي هغه صرف چې کم دی نو هغه مرغې می ساتلې دا غي نوم دی وردا نو هغه دل شل شو دا غي نکو نه غړ شو خان نه ما لټرلی دا کنه او نو مروانه چای خېبه نو نو بس هغه ماته ماته وردا وای نه زو ته وردا صحیح او دا غدا دا زیډر د حقونو خیال هم ساتم تاسو سره ملګری پاتې چې دا کیسه ډېره خوندوره ده تاسو به انسانان په امبولانس کې لیدل چې پوري یو وردا مونږه بل اس په امبولانس کې وړه نو هغه هم دا سی وړه و چې هغه له ما نکو نه کټ کوله نو اسی خو مال راشی لا سره کینی خبرې تر را سره کی هلو هاي هاو ار یو ماتو کی خان نو ماتی خان مې دا و چې خان یم دا دم را تا خان ویلا خیر سره دا پته نشي چی نشته کنه خو خیر بیا هم ماتی خان مو دې جی نو ماته وی چې بس جما پلاس کینو لا وردا توتی دا امازون برډ دا مکسیکو نه راغله دې او سو پیسې دې په خرج کړې دي ما خو تاغست تقریبا پاکستاني یو نیم لاک روپې وې کنه ها او دا پیسې د سره د کوم راغلې وې نو نه خو ما نه اصل کې قیمت یې هغه سړی وې چې دومره د خو جماعت یو کتلې ده ته نو مې اوز وی خیال به صحیح ساتي نو مالیا سره راکړه ماتي بوزا کوته ستاسو زما د بانک نه یو نیم لاک روپې کمې دي تاسو یو نیم لاک روپې شته چې تاسو کوم ځان پویم ساده واده لمه ساتلې وې کې خان بس هغه روزه را روانه خلک روزونه مخکې ودونه پی او اوس بیا بس خو کیسه خطا نو وردا چې کم دی نو بل سندره ته هم زو راشد احمد خان خدا کیسه کومه نو وردا لمن کو نه کټ کول نو وردا دا شروع کې په خپل پنجه کې زما را ګوت راټینګ کړه چې ماته ګوت راخ کړه زما ګوت لوینه شروع شو چې وینه شروع شو دغه ټیم کې هغه نیل نه خون کاټ چې وته وینه خون تراش چې وته وینه کټر چې وته هغه ما چې څنګه کټ کو دا وردا نو کټ شو وی نو هغه نه وینه روانه شو نو بس بیا ما سره بل لار نو چې امبولانس ته ټلیفون کوي امبولانس راغی ماتې څوک نه جوړ دی ما ته چې یو کتل تولیا کې ما سره وردا نوی نه به دی نو بس زما باندې سم چکر عمره ته چا غوینه ما ولیدا کنه زه ګډ وډم شوم ما اني وی بیا هم بس غیم بولنس ته خو جوړ بویت له دوه ورځو سره ناس هم وردا ته ځین چې ټیک اٹ ایزی او ترنکیلو او وی ول بی فاین کنه بو ته ترنکیلو مې ماته وی اغه سپینیش مور دی لټرلی اغه دومره خبرې کې چې شپاره ځکه له ماشوم مده کنه نو خبرې کول نو بس ما ته زه تاسو ویډیو هم دا غو خم ډیر زر کا خیر په ویډیو باندې نو اغه ته ما بیا مې وته صحیح ده ټیک شه صحیح ده بس چلتا اسپتال ته ورو بس یو لپټه مټه وکړه او هغه ډاکټر یې سره هم خبرې ترې وکړه خو ډاکټر یې نه پیژنه بس بیا ما روانه کړ کوټه وچ راو تم بار مې پیسې سور شو ډاکټر ته ډاکټر صاحب چې تاسو بل خو بدل لیګو او په موجوده وخت کې چې کم دې د امبولانس پیسې خو ځان لدی او یو سلو شل ډالر کیږي بس تندیله مې ټاک ورکړه مې وردا دینه خو بخدا و چې لاله کړې مې بریانې کې مې چولې وسان لا بس بریانې مروړې وا ام اکبر بریانی نه خو نه غوړ د غوړ د خلا ژوند دی لخر سره الله دی لري سندره اوره او سندره د راشد احمد خان او راشد احمد خان سوی وی چې مخدي سرګل د ګل مخدي سرګل د کندهار دی او شونډي د سره لکه هنر در سره اوسه ملګری در سره پاتې شه دا وخت راوی د یوسف زین صاحب د خیبر پختونخوا ثواب نه مونګوري سندره نه خوند واخلې تاسو کمنټونو پیغامونو ته هم راځو اني سبغان دی اني سبغان وی څنګه زما ټوک ټوک خو نه غوړ د حقیقت زما کوته وینې دا خوب دی
دا د وردا په نوک باندې خو وردا وردا نوم نه وردا را نه نو وردا را عبد العزيز وی چې ز عبد العزيز د سعودي عرب نه نایلی تاته نیلی لیکل دی نایلی او کیلتا او کیلتا خانته سلامونه د نیلی خبره ډیره مزیدار دي مننه وروره تبا کې شکل ریلیز کتاب چې نوې کال کې زمانه وی البم راځي امام مشمیر در ګاډیم لګی روجي او ډیره دمامي او به کله راځي نو ډیر زړه د انور محمد صاحب د نایلی البم را روان دی پای کې هم دغه خوندورې خوندورې خبره دا خپل ټوکو ډکه خبره او دا بکی وی او په مارکیټ ته جلو شته تاسو کې لګی روجي او ډیره دمامي والیوم نمبر 11 راغله دی او کنه راغله چوی راغله دی راوې خلې دا سره نالي تصویر په لګی دی کله مونږ ورته کو دا دی وټ هپټن دی واشنگټن ڈی سی نه تاسو اوره د ریډیو غانو د لارې شپک سو یو وشت میگا هرتز یعنی میډیم ویوز باندې تاسو مونږ اورې دی شه په منځنو سپو باندې او په فیسبوک لایو باندې تاسو مونږ کتې شه اورې دی هم شیل تک یو کمنټونه نظر را سره هم شریکول شه پروګرام پاره سره نظر لره کم سندرم خوخیږي نن سبا سو بودونو کې کوم سندر چلیږي په خوخه باغه سندر چلیدا کې پیسې بچا بوي ویوز به مل منه وروړي مونږ کو سنبال کړی دی اوینا ویوای د ټوپه منصور د ټوپ منه یادی ولا ټوپه نه یادی ویوای د ټوپ ټوپه په ثوابه کې یو کلی نوم دی ویوای د ټوپه منصور ناوی خپکه گما او ویوس بډیر علم راشی ویماله بسیر وروړي او طالب کرسی او میز ډیر غیا او په اگر زمو کیسه کته ویوس د نن سبا چې کومه ودونه وینو پاره کې په خوخه په ډوله وا کنه ډوله کې به خلک وړل دی پورته یو قسم را یاد شو پدې اوسم خلک خو ابل دای چل فیشن لوج کی خو خلک ډیر زیات کی او کس کس ځان سره ډوله ساتلی ونه هغه ډوله ډیر موده پراته و دا شانت نه ال تک چې یو شی ډیر زیات موده پراته نه وي جناب ورکه غټه نه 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 دې نه کی نه وې دا واده نه او نه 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 لږه نو خراب لږه نو خراب دا سي نو نو بس هغه ډوله ډیر موده پراته و دا دې پروڈوسر سره پکلي کی شو دا سي سره خوښ یو کله نه ډوله ډیر موده پراته و نه هغه جینې وی چې هغه خوښ سرګنت ما په موټر کې نه وړای ما په ډوله کې وړای خواہش والے بناوی پڈولے کے روڑو ٹوپے منصور ہے نا نو بیا سے چلو بس ناوی ڈولے تو ناوی چرے کڑے کا نا جڑلے ٹولو خال کوئی بتاو کور پسی کا پئی اکثر ناوی جاڑن کا نا چا پل کور نا بل کور تو جی اس کا پل کور تا روان ہے او بل کور تو چ روان ہے نو ال تک بیا پتہ میں نو خال کو چ غی چرے والے ٹوپو نے والا سے چے دا چل لے ما بابا او دا جی او بی بی او کنا لالا او ای بس کور پسی کا پدو اس خر بولا والے کو بچی جاڑ ما پل کور تا روان ہے اچھا کو ال تو رسی دا ناوی ڈولے نا راکو زکڑ بس اگٹ کم نے نو شیخ والا میک اپ کړو لا خیره سره دا غي مخ یو طرف تم پړسي دري پوزم پړسي دري دا سي کنه سترګي پړسي دري کی مچو غبي نه چولیو مچو چی چلے وا اگر نو غره ډوله کې کرم چنا وی وړه نو غره خیال کوي زو بل سندر ته وخت کم دی مقابله سخت ده او دا وخت زو 15 نمبر سندر ته شعر نو سر وای ستا انتظار په چا انتظار زموږ د پروډوسر سه بزنګ د انجنیر سه انتظار تاسو کمنټونه تاسو پیغامونه به هم وایو را سره مل پاتې شه په پروګرام کې کدمونو ودون کو دا ډی وټ اپ 10 ده تاسو د واشنگټن ډی سی نه ګوره زو وکیل خان يم او زه یم علي محمد استودیو 2 کې تاسو سره ناست یو او تاسو سندري وړاندې کو پته مو وای کنه سو بوس راشي دلته کې خدای مکه چې کم دینو ما ده نه بونو زیزان سره اچھا په ډوره کې میونه سي راځو اوسه شارت په دې چې ورته مچان وي مچ او مای ګاډ ګور دا اوس مطلب دار چې مچان نه مچي مچان غیر دې مار پګې مار پګې چې دني نه اسو کنه لړم لړم کنه استغفر الله رضا شاه صاحب سید ماهی شاه صاحب مونږه ګوري سید ماهی شاه صاحب تکړه هنرمند دی وای قبل از ویل کو کو دے وی خدای هم کو کو دے او دا جهان هم کو کو دے اسندرم دې خوښه وغه افغانستان بٹ ناو واشنگ بوت آف یو مونگ واچنگ بوت آف یو فرام انڈیا بٹ آئی ایم فیوریٹ آف یور پروگرام یور پروگرام از ویری گڈ الک پروگرام گڈ نہ دیکھو الک پروگرام ایکسیلنٹ تھے ہے نا ادا فیض اللہ پرنس تو لے خان نے تو لے خان نے مکا او
او یو فیض الله زیبا مایلا وای چې تمون واشکه کوم واشکه یانه تاسو د نه کی تا واشینګ لیکل دی واشینګ خو خیر ټایپو کی دی شی دا کی کوم نه سپیلینګ غلطی دی شی ځکه کوم وای چې ټی ای پی ای نا ٹیپ نہ جوڑی گی دا ٹپی دی دا ٹیپ دے او نہ سی ایچ اے ا سشی دا سشی او تاس مطلب گوری کے پدی وان پن گورا دا سی ایچ ہا ہا اے او ار او جی ہا ہا ای سی ایچ اے ار جی ای دے نہ سو جوڑ سی تاس رات ہوئے دا چر گنے دے چر گنے کنا چارج نا چر گنے C H A R G E نہ جڑی کی چرگے وہ ہم نے گوری یو منٹ پروڈیوسر سے منگلا واپس راز ہے کہ میں اردن کو جی وا ٹاپ 10 دا تا سوس وری دا شیرن او سیر پخ کولے غگس تا انتظار تا سو پیغامون بہ ہم وایو کو زر بلار شو خپل سلورم نمبر سندر تا زکا چے وقت کم مقابلہ سخت استاد کمیونٹی تا سو پیغامون خام خوایو اما سر یو سونو رٹو کی غتا سر شریکو ما کم چما د اسماعیل شاہ صاحب نزد کری اس مجھے سے بوئی دو دو رازر مل پاتے شا. وی هر وخت د سنم دا د حشمت سهر ټپ ټپ باران پکری نن باران ورېدل دی خبر شوی یو په ډیرو علاقو باندې باران شوی دی په سوات کالام بحرین دیر ملم جبا کابل په دې وری ورې دی د پاسه وری ورې دی کنه انور لمبه کوي زړونه لمبه کوي او وی ما او جانان می د یو بل ته اشاره کوي نو راز وعده کوي نه اشاره کوي وعده نه لیکي وعده کوي خو وعده به خو بس کیدی شو وادیم پکار دی اشاریم پکار دی کنه کسنګ اوریدون کو تاسو مکه اشاری پکار دی دا دا گاڑی اشاری نه دی نه دا خو اشاره درته یادون چې غلط درته او کی نو بیا خیر د خبره پخه ده نو دا تجربه زموږ ته دا شوی چې نه نه مکه اشاری مکه وای یوسف خان دی د پاکستان عبدالحمید دی امین افریدی دی جاپان نه اشاک پاکستان نه سب جان دی اشاک ٹی ایف ٹی ٹی ایف ٹی مزه وی TFT تکڑا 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 فرمائشی فرمائشی تکڑا فرمائشی تکڑا بدلا سے بہت ہوا تکڑا فرمائشی تکڑا عدنان ساحل ہوئے چ وکیل خان سم پوخ سڑے دمرا کسے دل درزی دا اصل کی مسئلہ دا جما چ کم دے نو شپاڑا سم خو پاس کڑو شپاڑا سم سره چ کم دے ما شپاڑا سوجریم پاس کڑی نو سوچ کاوے محمد اختر دے د سعودی نے مونږ ته پیغام راستول دے مسلم علی دے نایلی باجی تا السلام علیکم السلام اختر پہ نہ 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 اختر پیسے بلی گئے لکن سو کو مسلم علی مسلم سے د پیسو پتہ مو سے لس کا لے خما انتظار کو شل اختر تیر شو اس پور میں یو روپے اونری دا کنا نایلا باجی پلیز زمون کو کمنٹس ہم پکے شریک کنا دا خول شریک کنا گورا مسلم علی صاحب لا مسلم علی صاحب کرامت انصاری ہمبل داور ٹپ ٹپ باران دا حشمت سحر سلورم نمبر باندې تاسو ور د وخت کم مقابله سخته او غواړو چې تاسو ټوله سندره روان دي کو تاسو کمنټونه یو سو کمنټونه بو وي پیغامونه چې موږ ریډیو باندې موږ سره کملګری مل دي ملګری دي را سره او دا غډی رمنه کو سو چې موږ سره په دې پروګرام کې د ریډیو د لاري موږ وري بیا د هاغه اوریدونکو چې مطلب اغه انټرنیټ تر رسای نه لري غواړي په دې پرونه کې د سکایپ یا د فیسبوک د لاري موږ سره ملګرتیا او کې خنش کوله اغه د مطلب د زنه چا باندې تورو لګو چې خو خیر بیا هم پکار دی انټرنیټ په هرې زمانه د هر دور د هر وخت د هر ټولو خلکو نن سبا ضرورت دی بنیادی ضرورت دی باید چې په کوم علاقو کې نشته کم چارواکي زموږ د پروګرام نه خوند اخلي او خاندي وته هغه په دغه علاقو کې انټرنیټ هم خپل ولست خپل خلکو ته عام کی ځکه چې انټرنیټ بنیادی ضرورت دی نو ډیر مننه کوم د خپل د ریډیو د اوریدونکو او د فیسبوک د ملګرو خو کمنټونه مسعود خټک هغه وای چې ز د پاکستان نیم خو په دوبه کې کار کوم دوبه کې څه کوي د څه کار کوي دلته راتو پاکستان کې د کم ځای پاکستان او ما نایلا دوبه ته در روان یو لخيره سره تاسو سره خبرې تری کو نایلا به داس یو سو کسان نور دی درې نور کسان دی ای بم را سره ملګری دی کنه او درزو به مسافر باندې به پروگرام مسافر او پروگرام به یو لخيره سره په خصوصي توګه تاسو ته دوبه خایو د دوبه د اوچت بلډینګ نه ببر رادان کو برج نه بغه رادانګ ته برج ته خته کنه دا سوچ اتره خور دا سه د پاسه 150 دی یو نیم نازو خو نخیجه زخه د چت تیارې کوم زخه دریم چت توکه چې ملان دی وګورم نسترګې می توري توري شي وسترګې می توري توري او اترا تا ګوري ګوري کنه نور نور با مونږ تاسو ته او ایو خو سندر نه زمونږ د ریډیو اوریدونکو ته فون واخله خو انت واخله ګوره خوندونه خو تاسو واخله کنه ګوره
پروگرام وزاو د پاره مونږ په کوم نه دوره واشته ټوګه چې کوکو په واد عزیز مونږ پروگرام ګوري فیاض خان عمر خیل خدا و روای چې پلیز ویش مای پرنسس ډاټر ایمان فیاض فرام سوات سی کی سی نو ایمان فیاض د سو کال سلامونه د سو کال د تاسو بچنګي او زموږ لپاره ډیر مینا محبت بالکل زموږ لپاره ولې 10 روپے مورکا خامہ خا شلو لورکا دونه شم ته بوله کې ها امن تنها چمکنی دے الف شاہ ریحان دے اصغر ارمانی دے خان دے کفایت اللہ دے هغه زما پیغام نو کوم دے پیغام راوستو نو تاسو پیغام بو وایو کفایت اللہ سلام سپیشل ٹو وکیل صاحب او نایلا دے تاسو څنګه ز د خوست میڈیکل کالج نه یم ښه کله به گریجویټ کې ګرور چ مونږ نه په مفتو کې علاج کو او د برسي شي ډاکټر جوړ کې د غونو ډاکټر به د پوزي ډاکټر به د غونو ډاکټر به کنه ګردو ډاکټر به کنه سترګو د مزغو نه د زړه او نو دا دا د یو اکسسری کور والے نه جوړا کنه مشري نه ته چاوي په دې ځای کې علاقې کې ډاکټر دی هغه له بوزا کنه نو هغه وته چې هغه له بوزا نه وته چې حقیقت ذہنی سے فشار ہو پہ اکثر ہے نا منہ ڈیر خلق ڈپریشن ڈپریشن ہوتا ہے سچ ہوتی ڈپریشن انگریزی کی سنگ ہوئی ڈپریشن ڈی ڈ ڈ پر پر شان شان ڈپریشن ڈپریشن ہوتا بس میں پیجن دو ہاں ہم از وہ فشار ہو پہ پنز وہ بو جو کنا نا کہتا چاوی پلانی وی سنگ وی بابی سنگ دا نا کہتا وی رندار خو خدا استا سو خو کیسا دار چے لیک د مزغو مسله وته جوړ شي ولې مزغو ته مسله بي بس بعضي و خپي بعضي و خوشاله کنه هغه ته ښه ده سوي دوی دې پلاني ډاکټر لبو ځکنه هغه ته دا ټول لو بخو زراغه کړي دا کنه بي مزغو ولا کوي ګولې ولا ورکړي یا ګولې چې کنه هغه په اثر کړي دا ټول رواني خدای ډاکټر صاحب دې زبا خپل دویم نمبر زندر ته شباب زندر دا خپل زندر دا مست زندر دا پنته واغله او بیا راځو تاسو سره خبرې ترې کوو را سره مل پاتې شي منګي منګي وي مسته منګي بارول دے زلمه دل بارول دے الا ما لار نی سے یار نی سے اغه سندر نه دا بل سندر دا خو ښه ورتا تاسو پیغامونه په وایو زبلا سی وکم چې خالی نمونه به واخله مزه کوم سره واخ کم دی او تاسو پیغامونه به کوشش کو چې پوره پوره په های فایو کې وایو ها محمد غفور دی شادی خان دی نکیب الله عارف وزیر دی زاهد رحمان دی عرفان الله احساس دی جان حسین عبدالسلام بنگش دے دا ہنگونا عبدالباسط محسود دے عزیز احمد سواتی دے دے با دا سوات سر تعلق لگی سوات نا دے مات دا اخ کاری دا سوات نا دے دے مات دا سواب اخ کاری زفران سلیمان خیل دا انڈیا حیدر آباد نا اوہ حیدر آباد کے سنو کلی کلی کالی ملاوی زد اگر تلی ما موتیانے حیدر آباد درغلی ما خود کراچے والا سندھ والا حیدر آباد عبدالباسط محسود وای چې نن سندرې نشته ولې نشته دې کې دې چې تاسو سره په فیسبوک لایو باندې زموږ پروګرام ګوري او ری او دلته کې پریجو باندې تاسو ځنه زما خپل پروډوسر صاحب ته چې لګواز تیز کې پروډوسر صاحب دې انجنیر صاحب ته وای چې دن را سپیکر چې کم نه دی لږ وخت او کې چې لګ تیز شي چې موږ لګ هغه اوریدون کې ګیله وکړه وی عبد الله صاحب ته وای مې اوس به خبر کو بریال مندوخیل سے وای چې دوبای تا بکل رازے مسافر لراش کنه سخت وو کی ولینا نو نایلا وانس اگین آی وانٹ ٹیل یو دیٹ آی ڈونٹ ہیو ورڈز فار یو ڈیر مننا تن شری پرورا امن تنہا چمکنی کمال شاہ دوتانی امن اللہ وزیر او ادا قشان تے کہ جنت گل سے پکے پیغام رالے گلے غوی چے زبردست لس لی مودے داتے لس روپے داس نیو دی نور صوفی او بکھے حبیب خان دے ہمبل داور او ڈاکٹر شانتی کی اجاز کوچے گل رنگ زرفرازی جانان وزیر پشتون یاسین خان شاہد رحمان منیر ارمانی بابر خیل اسد احمد احمد خوس سیف الرحمن رحمان اللہ نذیر خان کاکر جوان در تغوارم تاس تو ہم غارو دیر مننا خوشحال ہوا سے مین سعید عبدالباسط رحمان وزیر دفتر شانت کے فیاض عمر خان گورنمنٹ سکول سٹوڈنٹ کارے رو رہا میں یادی
ما سره چې کله پنځم جمعه کې ما سکول ته وتلم هغه ټوپه مړه ترسته هارون راشد وای چې واوا جی واوا پورا اتکاله پاس مې ولیدې او مې رېدې څنګه څنګه تخکار یو ګوره ته مونږ ته ستانه زر کې څنګه ښکار اتکاله مخ کې ښکاري د کوست ښکاري اتکاله مخ کې نیولې ده خور مې اوس یې ولیدلې په اول ځل نه اتکاله پاس یې ولیدې اتکاله مخ کې چرته دې مو نه راته وای ځه سید رحمان سلیمان خیل دینګ دانګ دارلینګ سن کرمن اوردونکو دا دیوا ټاپ 10 دی تاسو واشنگتن ڈی سی نا نیخ پنی غاورې دا وخت مون سره یوش میر اوردونکو لیدونکو په فیسبوک لایو باندې هم ملګری دی په ریډیو باندې هم ما ته په شینه به مونږ اوردونکو ټلیفون کو دا باندې نمبر عزیز رحمان عزیز صاحب مراته غږ ښکاری ناشته مونږ ګوري او سنور صاحب مونږ د ثوابین نه ګوري ډیر مننه کو او مبارک سید صاحب چې السلام علیکم وح وح کنه پیغمبر خدا په خبر نه وي نو ادي د دې نیو کلی مشهور سړي است تاسو ځان پوي ما تاسو غواړم مینا کمی کیږي معنی علاوه خلک مطلب نایله مشهور ګوره الته کې سکواش ده دې سکواش هاشم خان سټیډیم ګوره الته کې کرکټ هم مشهور ده عمر ګل الته کې بیا نایله خلیل هم شته دی یو یو ای ډی ریډیو کې کار کوي بیا ورته مختار خلیل هم شته دی او خو د شانتی کې خو ډیر ولته کې پنوي کې کې رات بعد بدمعشان هم خو ډیر دي نو بدمعش خو خبره نه غوري بدمعش خو بدمعشان مطلب خو خلک ډیر دي نه لکه اچکم جنگ جګړه والا خلک یې بد کسانو سره د خو کسانو لپاره جګړه کوي جنگ کو نه دے پکار نه سبا سے خوے ما پکار دے خدا خلی جگڑ ہوئی ایسے خلق کو پستر کو باندھا سی یارے ما تو کرا نہ نہ گورم دے بیا یارے گم او ویسے انور صاحب سلامون علی گلی دی منگ دوانو تا وچ پروگرام دیر مزے دار دے سکندر خان ہم وی السلام علیکم وعلیکم السلام او ہم ددی سر بتا سو منگ بوزو خپل اول نمبر سندر تا تاسو سو کمنٹو نا پیغامون ب نور ہم وایو او زمون سر پ ریڈیو بن چ کم اور دن کی ملگری دین داگی ډیر مننه کو خوشاله او سستا ټیلی فون نا ډیر زر په پروگرام کې پیل کو اخلو واپس با اغا زور طریق کار ترازو خود زن اور دن کو په فرمایش وانه په غختنه باندې منگ دا پروگرام په فیس بک لایو باندې تر سو نور اسی کو او سو نه ب نور ہم وی الله کړه خیر نو په ریډیو باندې کوم اوریدونکو سره ملو ملګری دا غیره مننه او په پروګرام کې کوم داسې خبره کستا زړه سره درشي دا غیره لپاره موږ تاسو نه بخنه غواړو ته پروګرام هرگز مقصد نه وي بلکې مقصد تاسو خوشاله ول د دنیاوی غمون څخه تاسو یو سوشي بوله لپاره پام بدلول د نوې هنرمندانو سره معرفي کول د هنرمندانو لخوا ویل شوی خولي خولي شاعري د سندرو په صورت کې وړاندې کول تل وی الله پامان او دا دے همایون خان قدر من لیدون کو همایون خان وای چی مون سره ملګری او سه زم همکاران او احمد جلوان او اشفاق مومن به وس تاسو خبرونه وړاندې کوي په سلبیک سلبیک میگا هرتز یا ایشیا سات 3 باندې تاسو کتے شي یا اوریدې شي یا زم کوه پانې تاسو شي www.boag1news.com نو اغین علاوه مون به تاسو راځي یو ګنټه بعد په های فای پروګرام کې یو سو نو پیغامونه به تاسو وای او اغین بعد به تاسو اجازه او واردو او پیغامونه به چا چا راغلي انور جان صاحب دے یاسین علی صاحب دے سعد اللہ افریدی صاحب دے خان رحمان دے او نثار احمد کاکڑ دے ریحان علی دے او اقبال خان خان دے او پرم مردان در مردان نے پیغام والے کرے عبدالحکیم وزیر دے او حاجہ مرجان عجز دے مو لائک فرام مائی سائڈ بوتھ آف یو سلوٹ اینڈ آئی پروگرام او هارون رشید صاحب وی چې مننه نایلا خان اته کاله د خمو وی د خمو په توګه ډیر کمنټونه دي مونږ کور ګورو شپې لکه خیری په استاد یو یو کمنټ به مونږ لایک کوو تاسو ته جواب درکو ډیر مننه کوم ټول اوریدونکو لیدونکو د پروګرام وخت بالکل سره ترتیب لري زه وکیل خان او زه نایلا محمد تاسو نه اجازه غواړم های فایو کې به بیا ملاوی دوه ترغه پورې د الله پامان